زړه مې تنګ شوی دی کیسې مې تر تالو راغلي بلا ګیلې دي خو جانانه ملاقات غواړي زما یوې مینې ته ځای په زړه کې نه ورکوي ما نه په سترګو کې تصویر د کائنات غواړي د محبت جومات بې رنګه بې نمکه پروت دی یو څو منځونه په نشه کې د جذبات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي وایي ما د یو چا دومره بې کچې انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تزبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربنډو مخلوقاتو باندې کار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو کنور ته چې ازار کړی دی وخت یې پوره شو او کنور ته چې ازار کړی دی وایي په سوراړه کې مې دا شعرونه واره ډېر ښکلی شعرونه زما د خوښې جار ډېره مننه په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی زه په لومبي ځل په ناسته شعرونه وایم زه چې سم جهل کړم الله مزه راکوي خو بیا هم په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی ستا د ټوپک پر رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زمونږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر او زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره ما واورئ جي یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شوکول او چا ګلونه به کرل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کنده کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کنده کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره وایي زما جذبه د ابراهیم ده زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان مه د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي زما جذبه د ابراهیم ده زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان مه د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي وایي د وخت فرعون باندې به نوم د الله واخلم بس که موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان د ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه خره راواخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شې زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي
داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې ساه واخلم زه د خپل فهم نه غلطه پیدا نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم که یې تر مرګه په اوږو یو سم نور څه وویم که پاسم وایي هغه نه راځي ما په ځان پوهېږم ما خطا کړې ده چې مې له تا سره وفا کړې ده ستا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې د رضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې وریځې راغلې بیا چا د چا د سر سودا کړې ده مونږ که ځان وسېځو رڼا نه کوو او ستاسو مړو ډیو رڼا کړې ده په مونږ د بل څوک ولې زړه وسېځي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کي تا د یتیم د کور اغلا کړې ده ما د اسراف پولې شلولې دي ما تا پسې هره شپه ژړا کړې ده زلمیه مونږ غونته ساده وباندې اسلام آباد خو انتها کړې ده وایي ما زما فیورټ غزل دی څه ووایم که زه په ژوند کې بیا داسې غزل ولیکمه سرجي ستاسو اجازت سره ما هر شعر د غوږ کې دی قربان ما په رڼا پسې روان په توره شپه ولیدل سون ورپرست مې په سجده په نور خاته ولیدل په دې کتاب کې چا ناکامه ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل په دې کتاب کې چا ناکامه ژوند ته ښه جړلي په هره پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل ښکاري حسین د یزید خیلو نه شکستو خوړو نن مې کارغان د پښتونخوا په دیواله ولیدل بس یو ګوډی د پلاسټک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل بس یو ګوډی د پلاسټک وه بس یو ګوډی د پلاسټک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې څه وشو ما څه ولیدل دا شعر خپل استاذ محترم اباسین صاحب ته ډالۍ ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د 20 کالو بوډا قسم په خدای چې د 15 کالو واړه ولیدل څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بیناو په غوږونو مې کاڼه ولیدل څه نظربندو په دې ښار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بیناو په غوږونو مې کاڼه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږه ولیدل زلمیه وایه تا په دې ځنګل کې څه ولیدل ما 4 شلو کې 80 سړي خواره ولیدل د تور اخري شعرونه دي شاته بلا شاعران ناست دي د تور سپین لقید او بند ازادي پکار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري پکار ده مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنه او سرسري پکار ده دا انسان شکل ځناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري پکار ده د کور په منځ کې دیوالونه نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري پکار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه هېڅ نه جوړېږي څو ورځې ژوند دی دلبري او دلداري پکار ده چې په یو داو پکې زلمیه 1000 زړونه ګټي د محبت په میدان داسې جواري پکار ده